पाकिस्तान आर्मी چې دا د ډیر ښه فوج دی ټیک شو او چې د وجنم چې د مونږه پروټیکټډ په کورونو کې ناست یو او چې کوم ملکونه چې دي زموږ سره غي چې د غي سره فورسز نشته غي نور کنټریز باندې ډیپندنت دي آرمی چیف هم یو بیان ورکړی او هغه زه ډیر اپریشیټ کوم چې هغه ویلي دي چې د منه چې د تعلیم باندې نور هم چې د امپروومنت ضرورت دی نور هم کار پکار دی آرمی چیف صاحب چې کوم تقریر کړو د زنانو د تعلیم حوالې سره نو په دې اړه باندې د دوی څه تاثرات دي او دغه تقریر ته په کوم نظر ګوري خپل تعارف را سره وکړي او څه به وایي جی زه انوشه یم دلته کیمستري لیکچرر یم سپیریئر ګروپ اف کالجز کې اور چې د زما په خیال کې وومن ایجوکیشن وومن امپاورمنٹ د منې ډېرې زیاتې خبرې کیږي تقریران هم راځي نن کله دا آرمی چیف هم یو بیان ورکړی او هغه زه ډېر اپریشیټ کوم چې هغه ویلي دي چې د منې چې د تعلیم باندې نور هم چې د امپروومنٹ ضرورت دی نور هم کار پکار دی نور هم ډېر زیات پروګرامز هم راځي نن کله ډېر چې وومن ایجوکیشن وومن امپاورمنٹ باندې کار کوي خو ما په خیال کې داسې چې اکټیویټیز ارینج شي داسې ایگزیبیشنز ارینج شي دی کې دا غیر نصابي سرګرمیانو نه هټ کې چې د ډېر زیات مثبت اثرات هم راځي د ماشومانو باندې او چې دی کنه سره یک سیکنډ میډم دغه پوښتنه کومه لکه زنانه تعلیم وکړي په کورې بندیوان او ساتي کې ډېر زیات ټیلنټ زیات نه زیات باغ استاد کیږي هغه پیلټ جوړې دي شي هغه آرمی کې تلی شي نو څه وایي یا میډیا ته چې کله خبره راځي نو زنانه میډیا نه لګه ډډه کوي نو د دوی خپل میسج څنګه پرسو کوي ما په خیال کې پیله خو دای ته پکار دی چې مونږه د سکل ډیولپ کو دای کې بیا کانفیډنس ودای کې خپل راشي چې دای سره نالج دای سره سکلز نو دای کې خپل خپل مونږه سره کانفیډنس راشي او دای بچی دی کنه دای منی چې دی ما ته لګي چې لک پندیانه کمول پکار دی دای ته چې دی یو خپ پلیټ فارم ورکول پکار دی چې دی راشي او ځان چې دی ایکسپریس کی خپل سکل خلکو ته خو ما په خیال کې چې دی نن کلا چې دی سکول کالجز ټیچرز دا ډیر پیرنټ سره سره هغه هم ډیر ښه رول پلی کوي چې ماشومان چې دی هغه مخته راوالي او ورته وي چې ځان ایکسپریس کوي ځان چې دی لګ بولډ کوي دی کې د کانفیډنس بلډینګ کې ټیچر هم ډیر غټ کردار دی ټیک شو کنه پاکستان آرمی حوالې سره څه وایي سر رول چې دی هغه خو تاسو پته ده نن کله زموږ حالات خو ما په خیال کې دی غریبانان په بارډر کې ناز دي بارډرونو ناز دي او چې دی زموږ کنټري باونډریز حفاظت کوي دی خپل کور خپل خاندان پرخي نو ما په خیال کې چې دی ته ډیر زیات ریسپیکټ ورکول پکار دي موږ ته پکار دي چې موږ دی ریسپیکټ کو دی اپریشیټ کو بیکاز دی د لاسه چې دی موږ خپل کور کې پروټیکټډ ناست دي موږ به حفاظت کوي چې کوم ملک آرمی کمزوري وي هغه ملکونو مثالونه ورکول شي څه خالي بالکل زمونږ تاسو پته ده چې پاکستان آرمی چې دا د ډیر ښه فوج دی ټیک شو او چې دی وجنم چې دی مونږه پروټیکټډ په کورونو کې ناست یو او چې کوم ملکونه چې دی زموږ سره غي چې دی غي سره فورسز نشته غي نور کنټریز باندې ډیپندنت دي نو ایز ا نیوکلیر پاور او مونږ سره چې ډیر ښه آرمی ده نو دی وجنه چې دی کنه مونږ لګ سچويشن بیٹر دی کمپیر ټو دیم سوشل میډیا خلک شهیدانو پسې خبرې کوي مجسمې سوځي برنګ رنګ خبرې کوي یا خلکو څه میسج ورکوي ما په خیال کې چې دا شهیدی هغه خو تاسو پته ده ډیر اعلی درجه ده هغه چې کا فورسز کی یا چې عام خلک دي چې شهیدانان شي نو د خلک خو زمين چې مسلمانان هم نه دي چې د یو شهید ته ریسپیکټ نشي ورکولې هغه فیملی نشي هغه کولې کنه لکه هغه خو لاس شوی دی نو چې دا خو زه بیا نه وایم چې د مسلمانان هم دي د خودي مذهب نه بیلونګ کوي چې ته یو شهید او چې موږ بارډرونو باندې ناز دی هغه حفاظت کوي نو پکار ده چې مونږه د ریسپیکټ وکړو بل دشمن هم ورته ویل او ملک دشمن تاسو سره ډیر زیاته مننه ګران کوتونکو دغه میډم خبره تاسو ورې دا سره